ركيكي داران ليردي فام كاوات يلي لورورا دان عذاب دیر سخت می هر زنگ چکی گی بعد زنگ ریوش گرون شی نازا جلیل حرکت و کدر زی جوانده او سی سرداره سامده تاسیل حق زینه سنگر اوزی کم پلان لره مانگ پا هیگو چو پلا که امنیتی تدابیر نیول شوی د خدای په مرسته سره ځان ته د وتلو لاره پیدا کړه زه تا پسې ډېره خفه شوې یم غواړم چې زر تر زره بهتر وګرځې که ته ارام وکړې خبه وي سرداره نازه سردار باید اوس ارام وکړي اړیکه پرې کوم داسې ښکاري چې له ما سره دې جنګ پیل کړه سما ده جنګېږو ګورو چې څوکې ګټي د دوی لپاره چې ته ښه شې باید یو څه وخورې سرداره جګړه نه هغې مکارې جلۍ په تا زړه بایللی ته خبرې ها د خبرو پسې ما ګرځه خالی ده ته دا فکر وکړه کله چې خپل هیواد ته ورسېدې له څه حالت سره به مخ شې تاسې ما ترکیې ته نشئ بیولی جګړه نه ډاکټره ته څه کوې دا غوښتل چې تاسو ماته لاړ شئ مخکې شه ډاکټره سامه ده ماشا ته څم لاندې ښنامه کوه زه ورسره یم مخکې شه زه وړاندې تېر شه تېر شه ډاکټره د هغوی په منځ کې ته هوښیارې لږ تر لږه په سیاست خو پوهېږې زه په سیاست میاست نه پوهېږم زما یوازینۍ غوښتنه دا ده چې د زینب غږ واورم یوازې غواړم پوه شم چې هغه ښه ده او که نه سمه ده اسانه ده ډاکټره تلیفون دې راوباسه د شمېرې سره اړیکه ونیسه این ترورستان تحت تعقیب هستند. اگر کسی درباره این گروه تروریستی اطلاع داشته باشد و به نیروهای امنیتی خبر بدهند، جایزه دریافت خواهد کرد. از توجهتان تشکر. بگو کی هستی ها؟ تلفن قاسم تورکه. ز شهمرانیم. شهمران؟ شهمران ها؟ خدا. ز هم جنرال رستم شاهیم. لدین اورست خپل استوند ما ته وایا. وایا څه خبره ده رستم شاه ما ته ښه غوږ شه خبره مه اوږده وه شهمرانه ما ته دې زر ځای وښایه له دې نه وروسته د دې پېښې مسؤلیت زما په غاړه دی که کومه چالاکي دې وکړه نو همدلته دې ښه ښوم پوه شوئ رستمه تلیفون زر هغې جلۍ ته ورکړه پلار یې ورسره خبرې کوي د هغې جلۍ پلار سره مې خبرې وکړې تبادله ترسره کوي هغه جلۍ زر راوله په سترګو جنرال صاحب تبادله ها د هغې په بدل کې تاره کوي هو جنراله بیخي هم داسې ده کمو ریوانو تبادله به زر ترسره شوې وه خو هغه خوارکۍ خو مړه شوې ده ښکاره ده ښکاره ده هغه مړه شوې مړه شوې ده واخله پلار سره دې خبرې وکړه ډاکټر کاکا هیله کوم ما له دې ځایه وژغوره
زینب گرانه نازاولی گوره گرانه لوری هیچ اندیک نمکا وزدیش غورم زدی حالتا نپرگرم دکتر که کدی رازی او تاش غوری چمه دلور جانه که تو غوریش غوره لیشه نه تو غلیشه زینب مرده آقا چنگم لشوه ها تاولی دلا خوب مرمه غلیشه خبرم اوگدوه شهمران راولا او جلیل دیزای بوزا کانانو اوز خود ور سر خبری وکڑی بلزلتای نشی کوله پوشوی خو مرمی ندم را شوی دا بوزای امرا پزا کی گی مخشا خوشی دکی دارا ته بده ژوند تر پای هم داسې आवाज اوسه پرتلیا وی کورانه نه پرتلیا وی مېرمن نه هم داسې आवाज ژوند تی روي زما کورانه زما هوا دای مریم چه هغه ژوند دی وی زما نسل به هم دوام وکي مریم ښکاري چې ډاکټر کوم کار کوي یو د حل لاره باید ورته پیدا کړو سمه ده زه یې غم خورم ګوره ډاکټره دا فرصت دې بیا لاسته نه راځي رستم پیژنم قاسم د هغه په پرتله ډېر ښه سړی دی هر څه چې وایي هغه ترسره کوي له دې ساعت نه وروسته زه بې ارزښته یم ځکه چې رسوا شوم خو هغه جلی وژغوره بس دی نور تاسې ټول په همدې هیواد کې ختمیږئ ته اوس هم فکر کوې کم عقله رښتیا وایې رښتیا وایې زه یو ډېر کم عقل سړی یم ځکه چې استا غو دې و خاين په خبرو باور کوم یا ډیر کم عقل یم او هغه زینب هغه کوچنی جلی به واژنی هم داسې ده کنه ډاکټره ګوره ښه فکر وکه ده هغه د ژغورلو فرصت لري موږ ختم شو ختم شو تبادله مبادله نه کیږي تا موږ تر کې ته بیا یو ځناور ته باید خپل سزا ووینې ماشر دلګی ماشر ټول رښتیا وایي هغه ټول به خیر رښتیا وایي تبادله نه کیږي مخکې شه مخکې شه صبر وکړه صبر وکړه که زفیر ژوندی وي که هغه نه وي مړه شوی که غوی دش غورل فرصت ولری تلا غوی نتیره دلشی داکتره تا دروغ وای زناورا دروغ وای چال کوی دا چیزا کم اقلیم او ساده ایم ستا بخبر و غلیگم هم داسی نا اڑی که ورسر ونیسا و با گوری چیز دروغ وای مو کنه حالا اڑی که ونیسا زفیر مرا شوی زفیر مرا شوی دا دا دروغ دی دروغ ما تا وخت شو ابراکا زفیر نه دمړ شوې رستمه تلیفون زر هغه خزي ته ورکا ډاکټر ته زفیر ته ها ته ژوند دی هو له خدای نه ډیر شکر کوم ژوند دی هم الله خدای ډیر شکر کوم چې ته ژوند دی زفیر زفیر څنګه یو څه خو وای نه زولې څنګه دا هغه خدا تاسو ته خو کوم ځان نه دی نه زولې او زفیر چې تاسو ټول خی او وای زفیر ما فکر کاوه چې تمرا شنو یعنی تا
تلویزیون کې هم داسې ول چې ته مړ شوې. زه ژوندی یم ډاکټره، موږ په یو ډیپو کې ساتي او زینب ډېره ډارېږي، موږ نه پوهېږو چې په موږ څه کوي. ظفیر مه ډارېږه ګورئ، هېڅ مه ډارېږه، سمه ده ګرانې. هغه واکشه زما دا خبره ذهن کې وساته، هر څنګه چې کېږي زه راځم تاسې پیدا کوم، له هغه ځای نه مه ژغورم. هېڅ اندېښنه مه کوه ګرانې، سمه ده. هر څه ته چې اړتیا وي زه یې ترسره کوم، ته هېڅ اندېښنه مه کوه ګرانې، سمه ده. راشه موږ وژغوره چې خپل هېواد ته لاړ شو. ته مې له مور سره وعده وکړه. بیا به زه ستاسو لور شم، سمه ده. زما په خبرو پوه شوې ډاکټر کاکا؟ خیر دی. سمه ده نازولې، ته هېڅ اندېښنه مه کوه، سمه ده. هېڅ اندېښنه مه کوه، زه تاسې ژغورم، زه هلته راځم، هر څه به ستا په خوښه وشي. سمه ده ګرانې، ته هېڅ اندېښنه مه کوه نازولې، هېڅ اندېښنه مه کوه. شهمران باید موږ ته راکړي کمقله. کاننو له دې مور او لور سره به بیا هېڅ کلم خبرې ونه کړي، پوه شوې کمقله؟ ما ته غوږ شه، که هغوی ته دې څه وویل نو پس پیانو دې ټوټه ټوټه کوم، واژنم دې خیرانه، پوه شوې ځناوره؟ خدای دې تاسې ووایي. ګوره ډاکټره، ته نیک مرغه، ظفیر هم ژوندی ده، هغه به ژغوره واده ورسره وکړه. دلګی مشر د خپل زوی لپاره څنګه په منډه لاړه؟ ته ولې غواړې چې هغه له لاسه ورکړې؟ ما ته وګوره خاینه، ما ته وګوره، غواړم چې تبادل هدی کوم، خدا دې ذهن کې وساته. که کوم ورځ حالات وشو نو هغه وخت همالته دې، هماغه شیبه واژنم. سمه ده. مخکشه، مخکشه، مخکشه. ډاکټره، ته خپل هیواد سره او له خپلې دندې سره خیانت کوې؟ تېر شه. ګوره مریم، ظفیر ژوندی ده، په دې خبره اوس پوه شوم. زما په حالت پوه شه مریم، زما مېرمنه او ماشومان زما د سترګو په وړاندې ووژل شول، هغوی ټول مړه شول مریم. اوس نو دوی هم وژل کېږي، پوهېږم یعنې، مخکې هم داسې وشول، دوی هم هماسې وژل کېږي. زه ځورېږم، هغوی باید زر وژغورم مریم، هغوی باید وژغورم مریم. له ما سره مرسته وکړه، څه ووایم؟ یوه چاره باید پیدا کړو، یعنې البته چې یوه چاره باید پیدا کړو. سمه ده ډاکټره، دا خاین هغوی ته ورکوو، ظفیر او لور ژغورو. ماشر، هغه په دې کار کې نه ښکېله و. مېرمنې، څه وړاندې لاړ شه؟ ملګرو، هیله کوم، هیله کوم، هیله کوم، وړاندې مه راځئ، لرې ودرېږئ. مخکشا، پاسېږه، پاسېږه، پاسېږه. هلته دننه څه خبره ده؟ زر کوه هغه ظالم ووله، ویشتلې سخت دي، په ښکاره ډول نه ښکاري. موږ ته معلومات نه راکوئ، موږ ته معلومات راکوئ. آرام اوسئ، ګورې ډز ونه کوئ. چیرته دی هغه ډلګې مشر؟ چیرته دی؟ آرام اوسه، ماشومان پریده، تسلیم شه. که ډلګی مشر رانشي دا خور کې وژنم. ګورې له ما سره چل مه کوئ، صبر وکړه، پام کوه چې داسې ونه کړې. ډلګی مشر په لاره کې دی، راځي.
منتلق نور وقت هم راکا سامه ده پینزه دقیه وقت در کوام که هغه په پینزو ده خوکی رو نرسیده نو هر دقیه که با یایا ما شما واجل چی تاسو پوش وای نخان ویشتون که لیدل سخت دی باید صبرو کو خیر دیو توکی ما شما انوش غوری مامیشا تاسو چرته ای ووایا کنا نه زه دلگه مشر مولا پولینا را واخسته وز پلا رکیو مخابره ما تراگه سخابره ده نازه حالات سنگه دی دلتا حالات بلدول شو هاگه مونتا پینزه دقی وقت راکه تا پینزه دقی دلتا را ونرسی دلونو پا هر دقی که با یو ماشوم ووشنی نه ده امکان نلری لگ تر لگه پا پینزه دقیقو که در رسیگم تر هاگه وقتا با در طول ماشومان وشل شوی بی دلگه مشره داسی چی دانو باید بلالار پیدا کو زمره یا زرکا و موتر تیز که حالا زرکا و پلاس دقیقو که باید تو رسیگو سبزی وخلای تازه سبزی خوبان دسته مودریگ از مره یا تیر شا چه خبره ده چکای وارارا تو با خدایا نرازی نرازی لما سر چلکه بی زها غویتا چلکه ول خایم لما سر چل نشیکه ولی نشیکه ولی خیر ده دستی مکبا آخر ده دی ما شما نو گناه سده خلشا داده دلگی مشر زوی ده کنه لمره باید هم داو وجل شی حقا با وگوری چی در دی دل سده ول دی خوشیکا مدا خوشیکا در دمائیم خوشیکا دروازه خلاصه بی نخانوشتیم که چم تو وسا ویشتالی ستا پغاره دی چه پنخشو بی بولا سامده پوشو حقا رانقه کنه لما سر چل کوی لما سر سوک چل نشی کولای اوز با وگوری زلاشا دا خود دلگی مشر زویده نخانوشتیم که ویشتالی نشم ما تا خنخ کاری بیا ایوان وشتلای نشم داسه مکوا پام کوا چی داسه ونکی بده منا چی رانغه ها رانغه خدا خدا ندی رازی دا با وگوره چی لباس را سوک چل نشی که ولی گوره داسه مکوا دن نباوار شو هغزن نوار با وولو هغا ما شوم هم واجل کیگی دو چولو ما شوم آنو پا بدل کدی یا ما شوم مواجل شی کما بلا چرا نلرو خلی دی بانده که در تمیوال خلی دی بانده که هاگا در دلگی مشر زویده رانه غی ها لما سر بو چل وکه لما سر سوک چل نشی که ولی دا ما شوم با وست مواجل شی زده غوختای وام داده را اغلام تا خدای شکر دای چه رغلی دا ما شمان دی باندی و بس خون که زرکبی ما شمانو حالا زرکبی بوزی حالا منده که داده را اغلام زناورا زرکبا استون زده را تا ووایا زمین دخپل پلار غشل تا ناخلم خدا داده راغلم راغلم زنافرا راغلم زده غوختای بام ها ستالا مالا ما خپل ملگری پری خودل زنافرا ما خپل تپی قماندان پری خودو او دلتا راغلم داده راغلم راغلم زنافرا دلگه مشرا هم دوبرا بسته سبرو که بسته و دی ویل چه راشا امالی آدمی پری خودل راغلم سمده آرامه وسا خبر اخلاصش و آرامه وسا یوز هموش غرل شو یوز؟ زویمه چرت دای؟ اندیشنا مکاوی دو گوه خبر نشتا
یا وازه در شوائی ده نور نمه جاله یا اوزا خوزاله اخفل سزا بلی دلا زویا سامادا راشگر رازا رازا دا وقلا موتا دیم سامادا کمان ناسه آقال داکتاری کمستون زلالی بیخی خده لگ در شوائی ده ده یو سو وقت لپاره باید یوازی پاتی نشی شفا دیوی جوان ده یو سی آقالی داکتری هیله کوا تا مونگ زهرا خود پسی گرزو زیلوری امسا خبره دا مورد چرت دا باید دور سر خبری اوکو سابرو که زهرا خوری سابرو که آقا ساله مونگ تا پکار دای پام کوا چه دازو نکه پام کوا پام تا ده زهرا لوری ها؟ هو زدل ده باورد تون که ده یاوز خون که هم خدا زوز خپل زوی کورتا بیم خوش شو چه پا خیر تیر شو زینه ایم هیره کرده نمی هم پا یاد لری مامیشا میره بانیو که قماندن سیب داز مارای کورتا رسوم بیرتا رازم سامدا بیرتا چراغلم پولیو تا میوره سوا سامدا قماندن سیب امرم پزای کیگی نگار خوره نگار خوره تا چرته ای؟ که دیشه چه بازار تا تلیلی وی؟ رازا گرانا پلار حال تا او گورا گورمی از مرایا خوری ناروغا دا زویا کلی تا تلیلی دا زوستا چه تا وسبارم حس نپوهیگا بخا ترور لانا زهیز یو سام پلار نیم لارا ساما دا خو آغی تا چا تا پریخه چیخ پلا تلیلی دا دای ما تا پریخه خومندانا تا تا پریخه ما در سوائل خود زر راغلی خون که تر راغلی رازا گرانا حالا راشا خون که پر راغلی لیا اوزنا سلو رزی زسا تنکوم خومندانا زنو باید لارشم خون که تی پاره حسان دیخ نمکاوا زبلا دنه خساته نکاو خون که می ساتی پلارا رازا زمرای رازا ساما دا رازا گرانا یا اوزا کورتا را برسیدو آفری دیر خواه دیو سی دلو زایمو بدل کردائی کالا چه ورور می مرشو مور می ونو غختل چه نور حال تا جوان بکی دوی سوک دی دیکور که سوکو سیگی نپو هیگم دیکور تا دیر کسان زیورازی سامادا زرکاو تا کورتا لڑاشا دیلان مامیشا زمخ کشا تا سر کمرا شتا زمرایا خوش دا قماندان سیب آقا هم دیر خواه کمرا زمرایا سوک چا کورتا دن نکیگان زرنه وخلا سامادا قماندان سیب وخلا ملگریا
شکه کور ته راورسیدم. زګرانه د نن لارشه زرکبه وشو قمندان صاحب. قمندان صاحب انځورونه واخیستل شول. یو ځل قرار ګاته زمل ګورو ګورو چې دوی څوک دي زرکوي. تکړه شي سمه ده قمندان صاحب. هله ملګریا امر وکه حمد استاد د سانکور کې څوک سیږي یو د وډکتون خون کې د او یوې مرده موټر داس کارو در شي حمد سنگوریان او غوستي وا کې د شي چې هغه د استخباراتو غړي وي دا کور وساره سم ده حمد استاد اصلي نومه اواز دنج ده زنګړې نومه حمد استاد او سوریه کې د بلوغ لول ډالې سره اړیکې لري یو څه موده مخکې شهماران سره د مرستې کولو په تور نیول شوی هم و په ولسوالۍ کې د قصد اردو اړوند د ډلو مسؤول هم ګڼل شوی و په کور کې د ترکیې دولت په ضد اسنادونه هم پیدا شوي ول خو بیا هم هغه ازاده خوشې شوی و دا کور ډاډمن نه دی نازه هرومرو دلته کومه خبره ده موږ باید خبره له ډګروال سره شریکه کړو زه باید قمندان صاحب څنګ ته لاړ شم نازه که دا سړی په رښتیا د قصد اردو مسؤول وي نو کله چې سردار شهماران دلته راوسته هغه ډله لاس په کار کېږي که لاسته راغلي اسنادونه جالي نه وي نو په ولسوالۍ کې به ګډوډي پیل شي جلیله موږ باید د دې کار مخه ونیسو ته هم دلته پاتې شه دا ستونزه به حل کړو که زه بیرته تللی وای نو ښه به و ستونزه څه ده ډلګۍ مشره ډاکټر ستونزه لري بې ځایه سرزوري کوي ماشا اومه بخا باور وکړه چې بل چاره نه لرم وړی کونی سا اورته وایڅه ته بدل کیګم شمیره له ډاکټر سره ساب ده هغه دی ونیسی ډاکټر هغه کی پورته کچې مونږه هم وورو وګوره پام کو چې د کوم رزالت حساونه کې خاینا شهمرانه زه ته بدل کیګم رستمه تاسو ته مې درکوي هغه لور او مرله تاسو نه اخلي سمدا شهمرانه د پولیس امنیتی مرکز سره شي مونږ هلته نږدې نشورات لای هغه مور او لورې مونږ ته له هغه ځای نه وباسئ په خبره پوه شوئ سمه ده ما ته ښه غوږ شه تلیفون باید زفیر ته ورکړې تر څو چې مونږ هغوی رااخلو باید پوه شو چې هغوی ژوندې دي سمه ده ځناوره سمه ده تلیفون هغې ته ورکوم وایه هغه امنیتي مرکز لرې دی لس کیلومتره وړاندې لرې نه دی اوس نو لاسونه مې خوشې کړه خغله یوزا از تا ډیر خپې جن پوښمې تل شیطان هم ډیر غوخون کوي کله چې حالت اور رسید بیا به لاسونه خوشی شي دلته دنه نشا د څه لپاره ځکه چې مګ باید خپل هر ډول تدابیر ونی سو پوښمې کچالا کې دی وکړه واژل کېږي دنه نشا دنه نشا زرکوا زرکو ډاکټر خدای دې له موږ سره مرسته وکړي امين ډاکټر څه خبره ده مریم
له موږ سره خو ډېر مهمات نشته. که هغوی کوم رضالت وکړي او نښته رامنځته شي بیا به څه کوو؟ موږ سره باید ډېر مهمات وي. دننه یوې کوټې کې شته. هغه ښه سمه ده، هغه ځای ماته معلوم دی. یو څه مهمات راواخله راشه، پام کوه چې سر در ویښ نه شي. سمه ده، اندېښنه مه کوه. ظفیر اندېښنه مه کوه، په لاره کې یم. سمه ده، یو لس دقیقې نور هم صبر وکړئ. هغه شهمران نومی خاین ورکوو، تاسې راخلو ګرانې. له خدای نه ډېر شکر کوم ډاکټره چې له دې ځای نه وځو. ډاکټر کاکا مې زموږ خورولو ته راځي مورې. هو لورې، ډاکټر کاکا دې اوس راځي. زه له تا سره ډېره مینه لرم. زه هم له تا سره ډېره مینه لرم ګرانې. شهمران ته بدلی تر اروندی قومندان صاحب امر مو صدای زما په امر خو به ګیرو سما هر ځل پښتنه مکوه نور نو شهمران مونږ ته بدر نه خړل کیږي هغه باید لخبل منځ نو باسو دوباره په شوې کسانو په ګډون سنگوريانو ته باید یو سبق ورکړل شي امر پر ځای کی قومندان صاحب نظام امر وکړه جنرال صاحب د هغه موټر وولای څوک چې په هغه موټر کې دی یو هم پکې ژوند نه پاتې نشي پاستور ګو جنرال صاحب ډاکټره خپل مینې ته به ورسېږي. همداسې ده مریم، همداسې ده. خو زړه مې ډېر نارامه دی. که شهمران خاین موږ ترکیې ته بیوغلی وای نو د مشر بېګناه حساب تېدله او بېرته خپلې ډلې سره یو ځای کېده. کله چې زه ترکیې ته لاړم استعفا ته مجبورېږم. همدارنګه کېدای شي چې مشر ما محکمې ته راوپېژني. مریم هغه زیاتی نه کوي ډاکټره، ته له هغه سره او له خپل هیواد سره خیانت کوې. زه ظفیر او زینب له لاسه نه شم ورکولی. مریم مخکې مې هم خپله مېرمنه او بچیان له لاسه ورکړي دي. دا ځل دې کار ته اجازه نه شم ورکولی. ډاکټره مرکز ته دننه کیږو.
راغلو زفیر راغلو هیڅ اندیک نه مکما الا ګروستام نتی مرکز ته دننه کیګو ډاکټر نه زولې و غوښتنه لري څه غوښتنه لري کله چې ولسوالۍ ته ورسېدو د نه کتلو په سالون کې واده کوو اسامه د زفیر سامه ده اندیک نه مکما کله چې ولسوالۍ ته ورسېدو واده کوو له هغه نه ورسته ماته ازه او نه زولې د ژوند کولو لپاره یو لري ځای اللوري اقرب لوري خلکو ته زمونږ غیبت ونه کړي تاسو هم خپل چمتووالی ونیسئ امره پر ځای کېږي جنرال صاحب